بسم الله الرحمن الرحيم. وتجوز المنازعة بالشفعة وإن لم يحزر الشفيع الثمن إلى مجلس القاضي. توجه کوي دا شاکر زما گاونډي دی، دا کور زما وخوا کور ده شاکر سیدا، بس دا کور دی شاکر خرڅ کو، دا خپل کور خرڅ کو، زمانه په کې ته پوس نه کړي چې تی اخلي کو نالي حق هو کنه چې زمانه ته پوس کړي وي. نو فدی کې زه خبر شوم چې دا کور الکه دا بل کلی په سړی باندې خرڅ کړي دی سیدا. نو وس با زه شفاعه کوم کنه، زه به قاضي ته ویم حکومت ته چې دا حق زما دی او دای خرڅي بل شبانی. نو دې کې زلاړما د قاضي مخې ته د شفیع ما بایع او مشتری مرال چا باندې چې خرڅ کړي او چا چې خرڅ کړي هغه مرال او شفیع هم حاضر شو، شفیع شفاعه کوونکی ما. نو زه کیس چلول شم د قاضي په مخ کې او دارنګي شفاعه کول شم، بحث مباحثه کول شم په دې خبره کې. اگر کو په حال ما څه پیسې نه کور کې دي، بینک کې دي، بل ځای کې دي، یعنی پیسې حاضرول هغه کیس او د خصم مجلس ته ضروري دي. سوال به درکم کړه، ابتباد به درکم، کور کې ما خام به درکم. فونه شوې د سی باندې وای چې شابه اوس به راکې کوتی اخلي وسی والا شابه پیسې راواله نه ما خام به درکم کنه خبره ده. کو دې شفیع سمن حاضر کړي نه نو هم جګړه کولې شي د دې بایع او مشتری سره د قاضي په مجلس کې پوهیږي. او کو چرته قاضي فیصله وکړه چې بس شفاعه ستا حق دې شفاعه دې وکړه او تعالی درکو لاړ شه پیسې راوړه به حاضرې پوهیږي. وتجوز المنازعه او جائز دا جګړه کول په شفاعت په شفاعه کې وان لم يحذر الشفيع الثمن اگر کو حاضر نکی دا شفاعه کون کې سمن لرا، اگر کو حاضر نکی دا شفاعه کون کې سمن پیسو لرا الى مجلس القاضي مجلس د قاضي ته حاضر نکی. واذا قضى القاضي او کله چې فیصله وکړه قاضي له د دې شفیع د پاره بالشفاعت په شفعي سره چې تی والا بس نو لازمه لازمیږي با په دې انسان باندې احزار الثمن حاضر ول قیمت، احزار الثمن حاضر ول قیمت. ومن ته انتظار وکړه. وللشفيع أن يرد الدار بخيار العيب والرؤية. توجه دی شاکر مولوی صاحب د ازما گاونډي دی، د کور هبل شبانه خرڅ کړي او ما به شفاعه وکړه بس دی چې بس ته تی والا سیدا تی والا نو شفیع شو ما کنه اوس به زه اخلمه وساله کړه چلې چې ماتي واغست دا قبل نه مې په واپس کو ماتي واغست په 10 لک روپۍ هبل شبانه خرڅ کړي 10 لک ما ورکړي. خو دس چلې چې ما کله وکړ بس ما خوښ نشو او 15 لاکو نیم په نیمه باندې ګران خرڅ کړل یا پرې کې یو نقصان پکې نو په خيار عیب او په خيار رؤیت سره واپس کولې شي بردا چواله زیناله شفیعي واپس کولې شي ښا پرې به شو لګا. وللشفيع او د شفیع لپاره جائز دی يرد الدار چې واپس کی دا کور بائع ته بخيار العيب په خيار عیب سره او والرؤيه په خيار رؤیت سره دا مخکې تیر شوی ښا خيار غیب او خيار رؤیت تیر شوی دی. وان احذر الشفيع البائع والمبيع في يده فله ان يخاصمه في الشفعه. توجه صورت د مسلې دا سره لګا ز شفیع مشاکر مولوی صاحب سره بایع د کوري خرڅولې زما په گاون کې په بلچا
ما دا شفیع راولگید او دا بائع حاضر کو صحیح شو بائع حاضر کو چاہتا قاضی ته حاضر کو خدا مبيعات فی الحال د دې بائع پلاس کړه لا مشتری قبض کړی تنه دا پویږي پری نو دې شفیع د پاره جایز دی شفیع د پاره چې دا پدې کې وسره وسه بحث مباحثه وکي او جګړه وسره وکي اگر کو مشتری نشته اگر کو مشتری نشته ولی هدا څه ضرورت دی ځکه چې مبيع د پلاس کې د بائع پلاس کې لا په الحال پوهیږي کنه اگر کو مشتری نه ها خودم ردا چې قاضي به ال فیصله اوري خلکو ته چې مشتری به حاضری نه به گواهان نه ته پوښتنه کوي نه به د گواهانو خبره قبلې قاضي تر څو پورې چې مشتری به موجود نه وي هغه صحیح ده د مشتری په عدم وجود کې چې مشتری نه وي کیس چلول شي دا شفیع هو لیکن کله چې قاضي فیصله اوري او د گواهانو گواهی قبلې اله چې مشتری موجودي جانبین دوه نه ښه درې وانه بائع مشتری او شفیع پوهیږئ کنه وَإِنْ أَحْزَرَ الشَّفِيعُ كُچرتا حاضر کو دی شفاع کون کی البائع بائع لرا والمبيع پداس حال کې چې دا مبيع بيده پلاس د بائع کی وی نفله جائز دی شفیع د پارا یخاصمه جګړو کې دی بائع سره په شفاعت په شفاعت کې چې ولې بل ور کړره ولا يسمع القاضي او نباوري خبر د قاضي البينه د گواهانو البينه د گواهانو خبر بناوري حتا تر دې پوری يحذر المشتري چې حاضر شي په خپل باندې مشتري نو فيفسخ البيع به ختم کی هغه بيع او چاله به ورکی شفیع لا خو بمشهد منه په حاضری کې منه دی مشتری په حاضری دی مشتری کې مشهد څخه د مصدر میمی ده حاضری دی ویل کې اعلان دی کلیم حضور پیږي کنه بمشهد منه په حاضری کې منه د چانه مشترینا چې مشتری حاضری نو ويقضي نو يقضي فیصله بکي بشفعت په شفعي باندې على البائع په بائع یعنی بائع ته وای چې شفعت باندې وشوله او دې شفیع له ورکه او فیصله بکي دا قاضي بشفعت په شفعي کوم سره په بائع باندې او شفیع ته حواله کوي او مشتری نه وسه کوي اخلي خا بلاره چې قاضي ودی سکارو کی شي اوس کو په حالو څه پیسې نه ذمہوار بوالي شفیعنا ويجعل العهد عهدا او بخلي ذمہواری عليه پچا باندې پدې شفیع باندې خو سی بل مسله کې الیاس مولوی صاحب هغه دا شاکر مولوی صاحب زما پر گاون کې کور خرڅ کو او زه شفیعم د شفیع حق مشتری پدې کې الکه ما په کوم مجلس کې خبر شوم لاور کې ومه په خبر کې ومه والته په مجلس کې خبر شوم والته ما گواهان قائم نکړل چې لکه تاسو خبر شې شاکر زما په گاون کې کور خرڅ کړی چې زه په شفاع کوم گواهان می قائم نکړل صحیح ده کله چې زه په بیع باندې خبر شوم چې بیع شوی ده کور وته لري او حال لري زه په گواهانو قائمولو باندې قادر هم د سي په شپک کسان شتري آشنا چې زه گواهان کوم تاسو گواه چې دغه شفاعه کوم او به مونکړه او قادر هم پدې نه شفاعه باطل شوله شفاعه باطل شوله ولی تب هغه باندې حرکت شروع کړي مېشت په کثیر شنو سره لګي شفاعه کوم واذا ترك الشفيع کله چې پریدي دا شفاعه کون کې الاشهاد گواهان قائمول حين بأغا وحكي علما شيت علم ورشيكي بالبيع ده بيعي چكور وته وهو دا شفيع چي يقدر قادر وي على ذلك پدي گواهانو قائمولو باني على ذلك پدي گواهانو قائمولو باني نو بطلت شفاعته شفاعه شولا باطل شو سي حق د شفيع ختم شو دقه زين ان شاء الله سبال اول كلك مي وي لك مخكي ومزه بخلق دي وكذلك إن أشهد في المجلس ولم يشهد على أحد المتعاقدين ولا عند الإقار توجهكي إلياس ملسم تاسو ما سره په مجلس کې ناس وي زما ته خبر راورسې چې زما گاونډي کور خرڅ کو زما بل شفیع اشتره کنه
او ما تاسو ته ویل چې لکه الیاس مولوی صاحب، عبد الله مولوی صاحب، ماهر مولوی صاحب، تاسو خبر شئ چې زه پرې شړی باندې شفاعه کوم، ګوره تاسو گواهان شئ زما. اوري حرکت می چالو کو، خو بس به می خبره پرې خوستله نمی بایع باندې گواهان ودرول چې لکه بایع ته بایع دا زما گواره چې ګوره شفاعه کوم، نمی مشتری باندې گواهان قائم کړل او نمی رزمه کې خوا کې ودرول چې دا زما کله په شفاعه کوم. او مجلس کې خو مې ویلی و، خو به مینه بایع ته سی ویل نه مشتری ته نمی زما کې په خوا کې گواهان قائم کړل چې دا زما کړه، نو بیا هم شفاعه باطل شوله. فهمږي کنه؟ اول په هغه مجلس کې چې کوم مجلس کې خبر شي هغه ته ویل کېږي الکه طلب المواسبه، یو ټوب به وکي چې زه طلب کوم، طلب المواسبه وته ویل کېږي. وې شي به دویم طلب داره چې الکه یا مشتری دی یا بایع ته یا وزمه کې خالصي هغه به گواهان قائمه او ته دا بکې ضروري دي. وکذالک هم دغرنګ شفاعه باطلیږي، وکذالک هم دغرنګ شفاعه باطلیږي ان اشهد کو تر دې گواهان قائم کړل په مجلس په هغه مجلس کې، خو ولم یشهد او گواهان ولم یشهد او گواهان قائم نکړل علی احد المتعاقدین په یو د بایع او مشتری باندې، په یو د بایع او مشتری باندې، ولا عند القارئ د زمکه په خوا کې گواهان قائم کړل. توجه، دا شاکر مولوی صاحب الکا په یو بل کلی سړی باندې دا کور خرڅي، زما گاونډي دی، دا بایع دی، زه شفیع، د شفیع حق مې دی، گاوند مې دی کنه. بس هغه مشتری ما دراله او مشتری ما ته ویل چې دا 1 لک روپۍ پټیواله او دا کور ته ظالمه او ته شفاعه مکوه، پټی راکړي پیږي چې دا کور د دې سړي نه ځاخلم او ته شفیع نو ته ځان غلې که شفاعه مکوه. صحیح ده کنه؟ پیسې راکړي نو اوس د شل دی کنه چې زما شفاعه هم باطله شوله او پیسې هم واپس ورکوم، حرامي دي. دوه کارونه راسه وشو پیږي. و ان صالح کو چرته صلح وکړه دی شفیع من شفاعته د خپل شفعینا چنی کوم، خو علی عوض پر یو عوض باندې پټ موټی کې ولا پیسې ورکړي، پوهیږي کنه لکه داس عوض اخذه چې غاغسته وی دی لرا، نو بطلت الشفاعه شفعا باطل شولا ويرد العوض واپس کوي به والله دا عوض حرام مالا غن کفی مکوا. و اذا مات الشفيع بلا مسله کوي لکه شفیع اوټ شو، څنګه اوټ شو؟ کېچ شو بونډري باندې پدې پیږي. شاکرا شفیع مړ شو، څه شو لکه مړ شو، مړ شفاعه ختم شو، شفاعه شو ختم شو. و اذا مات الشفيع کله چې مړ شي شفیع نو بطلت شفاعته باطل شو دا شفاعه. الکه مشتری مړ شو نو دی شفیع شو باطلیږي؟ نه نه مړ. و اذا مات مشتری کله چې مړ شي دا مشتری سیب نو لم تسقط الشفعه نو نساقطیږي شفعه. بلا مسله کوي و ان باع الشفيع، توجه الکه دا شاکر مولوی صاحب اخوا کور دی، گاونډي دی زما، او دا زما کور دی، د کور خرڅ کو زما په شفیع حق شته کنه، خو زما به ولې د شفیع حق شته د دې زما کور د وجنه چې زما کور سره ټچ دی، زما چې د شفیع حق شته ولی زما اوس کور ټچ دی، وزرا ولګیدل ما زما حق د شفیع کې دا کور خرڅ کړی دی، استمام د خپل کور خرڅ کو، نو د کم کور د وجنه چې ما په هغه کور باندې شفاعه کوله هغه می خرڅ کو، نو شفاعه لاړه باطل شوله. اوس زی شفاعه کې پیږي کنه لکه پیږي. و ان باع الشفيع کو چرته خرڅ کو شفیع ما هغه کورو هغه زمکا یشفعو چې شفیع کوله به داغي په وجبانی به داغي په وجه قبل ان يقضي مخکې د دینه په خرڅ کو چې فیصله وشي در پاره شفعي، مخکې د دینه چې فیصله وشي در پاره د شفعي، لاکه روان دي د شفعي دغه سره قاضي لا فیصله نه کړی د پدې کې خپل کور خرڅ کو پسي نو شفاعت شي کې نو باطلت شفاعته باطل شو
شفعه ووكيل البائع إذا باع وهو الشفيع فلا شفعة له. سورة مسألة تويمه ماهر موليسيب دا غشي دا شاكر موليسيب زما قاوني دا كور خرسي او زب الشفيع ما يعني ما الشفيع اخشتري خدار اولگید او زی وکیل وګرځول ما دا کور لا تخرس کا او ما ولا خرڅ کو او بیر علاقم چې شفعه کوما خلیونی تا ولا خرڅ کړی دی نو وکیل د بائع کو شفیع مين شفعه باطل ده پرې پیږي سم په نشو مړه. ووكيل البائع او وكيل البائع اذا باع كل شخص ولوكي وهو الشفيع او دا شفيع مين بيرته خپل باندې نو فلا شفعه له د برابر شفعه نوي